سلامونه ملګرو، زما سره ډېر محترم مشر ډاکټر زبیر حسرت صاحب ولاړ دی. هر آرزو او هر ارمان د څوارلسمې سپوږمۍ، بیا مې زړه هم غواړي نادان د څوارلسمې سپوږمۍ. دا شعر به تاسو اورېدی وي، د دې شعرونو خالق به تاسو نه وي لیدلی، نو هغه ملغلره ما راګیره کړې ده او ستاسو لپاره مې ترې وخت راویستو، قربان خو دې شمه. مهرباني نور هم ووایه او هغه هم ورته ووایه. مننه. دا غزل چې تاسو کوم یاد کړي د هغې شعرونو نه مخکې یو دوه شعره دي قربان چې هر نوی ښکلی مې د سترګو په شیشه کې پروت وي، هر نوی ښکلی مې د سترګو په شیشه کې پروت وي، او لکه تازه غزل د چا په حافظه کې پروت وي. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. هر نوی ښکلی مې د سترګو په شیشه کې پروت وي، لکه تازه غزل د چا په حافظه کې پروت وي، او هغه رښتیا وایي چې ستا تصویر مې نه هېرېږي، هغه رښتیا وایي چې ستا تصویر مې نه هېرېږي، یو خالي فریم یې د کټ سر ته په کمره کې پروت واه، ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. او ستاسو په فرمایش باندې دا غزل تاسو ته ډالی دی قربان چې هر آرزو او هر ارمان د څوارلسمې سپوږمۍ، هر آرزو او هر ارمان د څوارلسمې سپوږمۍ، بیا مې هم غواړي زړه نادان د څوارلسمې سپوږمۍ، او ستا نه زما د وفا تمه لرل دا مثال دی، تا نه زما د وفا تمه لرل دا مثال دی، لکه رانیسي ماشومان د څوارلسمې سپوږمۍ. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. او هغه مې وپوښتي له نازه وایي څنګه ښکارم، هغه مې وپوښتي له نازه وایي څنګه ښکارم، زه ورته وایم په ایمان د څوارلسمې سپوږمۍ، ډېر ښه دی. زه ورته وایم په ایمان د څوارلسمې سپوږمۍ، او نه پکې ستورې نه مشال شته او نه اور ورکې، نه پکې ستورې نه مشال شته او نه اور ورکې، دلته هر چا ته ښکاري ځان د څوارلسمې سپوږمۍ. ډېر ښه دی. او حسرته ستا د انتخاب هم عجیبه غوندې دی، حسرته ستا د انتخاب هم عجیبه غوندې دی، زړې سندرې سره ګلان د څوارلسمې سپوږمۍ، ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه، ستا سترګې دي دوه مستې جینکۍ د سیند په غاړه، او که سیل ته راوتلي دي هیلۍ د سیند په غاړه، ډېر ښه دی. او یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې ویني، یو زه یم بله ته یې دواړه جاړو اوښکې ویني، فطرت یې غوړولې دوه غوټۍ د سیند په غاړه، او یادونه دې چپې چپې را درومي په اوبو کې، یادونه دې چپې چپې را درومي په اوبو کې، او مین دې ورته ناست وهي سلګۍ د سیند په غاړه. ډېر ښه. او دا شعر چې کوم دی نو عبدالرحمن ته ډالی دی چې په هغه سپوږمۍ په هغه شپه خوره خجله وي له شرمه، سپوږمۍ په هغه شپه خورې خجله وي له شرمه، او چې کومه شپه وي ما سره سپوږمۍ د سیند په. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی، ډېر. او شعر دی چې د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چېرته ګورم، د رنګ سره خوشبو کړي اوس یې شونډې چېرته ګورم، پرون چې مې موندلې و نتکۍ د سیند په غاړه. او حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي، حسرت غوندې به خپلو حسرتونو سره ناست وي، ته غوږ شه ورته څوک وهي شپېلۍ د سیند په غاړه. ډېره زیاته. دا د حمزه بابا برکات دي، د هغې په مزار باندې ولاړ یو چې موږ ته د شعرونو سلیقه او طریقه او دا چل یې راښودلې. ډېره زیاته ډېره مهرباني.